که ستاسې یوه 4 کلنه لور راسي او تاسې ته ووایي چې مور یا پلاره ما یو وارې تر مخه مې ژوند کړی دی، خاوند مې و، اولادونه مې وه او یو غټ کور مې درلودی، خو په یوې حادثه کې زه مړه شولم، مګر دا دی بیا ستاسې د لور په شکل و دې نړۍ ته رالم. په هغه ګړي به ستاسې احساس څه وي؟ حیران به سې اوه خاص د هغه رقم د نن څخه 95 کاله مخکې یعنې په 1926 کې دغسې حادثه د یوې هندۍ نجلۍ شانتي دیوي سره د هند په ډیلي ښار کې وشوه. شانتي دیوي تر 4 کلنۍ هیڅ خبرې نه کولې، خو کله چې یې خبرې شروع کړلې اول یې دا وویل: دا زما کور نه دی، زه ستاسې لور نه یمه، زما کور په موتورا کې دی، خاوند مې کیدورنات نومیږي چې خپل د خیاطۍ دوکان لري او زما بیخي ښه په یاد دي. کله چې زما زوی کومار پیدا کېدی زه د سخت درد له امله مړه شومه. د دې پیښې اوازه د هغه وخت تر حاکم مهاتما ګاندي پورې ورسېده. ګاندي ژر یو لوی د څېړنې کمیسیون جوړ کړ. د څېړنې کمیسیون تر څو ورځو په لټونو او پوښتنو وروسته داسې نتیجه اعلان کړه چې د شانتي دیوي ډېرې خبرې رښتیا دي. کله چې د شانتي دیوي کورنۍ د څېړنو د کمیسیون سره وموتورا ته ولاړل، شانتي دیوي بې له لارښوونې خپل د خاوند دوکان، خپل پخوانی کور، خاوند او اولادونه وپېژندل. خو تر ټولو جالبه خبره لا دا ده، شانتي دیوي وڅېړونکو ته هغه پټ رازونه وویل چې په تېر ژوند کې فقط د دې او د دې د خاوند ترمنځ وه. تر دې عجایبې پیښې وروسته یو سویډنی عالم سټوري لونر سټرینډ هند ته رالی او له شانتي دیوي سره تر ډېرو مرکو وروسته یې یو کتاب هم ولیکي چې د کتاب نوم دی I have lived before. دا یوازې د شانتي دیوي کیسه نه ده. له هنده نیولې تر امریکا پورې شاوخوا 2000 داسې عجیبه پیښې ثبت شوي دي. خو اوس سوال دا دی، آیا دا تصادف دی او که په رښتیا هم روح بیرته راګرځي؟